لام ګران زدا کوونکو هیلمند يم چې روغ اوصی په تیره ویډیو کې موږ راغلو د کومې زده ادب پاړمو خبري وکړي تاسو نه هیله چې تاسو همدغه ویډیو وګورئ او خپل پوښتني په کمنټ کې اثر شریک کړئ نن غواړو په یو موضوع باندې خبري وکړو چې هغه سوال ده سوال یعنی څه هر کله چې تاسو دې آرام یا هیڅ وک او نا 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 دا هیڅ موک چې همدا ستاسینه امن نه نه یاستي همدا وست تاسو نه امن نه نه یاستي او همدا وسته زهنی لله اجازه د جسمی لله اجازه د روحي لله اجازه تاسو آرامي څوک تاسو ضرر نه رسېږي او څوک د تاسې شیا نه اخلي دلته بیا مخ چی وایو سمو سولې لرو سولې یوازې په د کې نه د سی مثلا جن بانسې وژن نه نه غلا نه کدا شیان نه فقره وبدبختی بي وزدي بي چارگي او اقتصادي راټي مو سولپ حکومتانه پيژن سول حق ده چې هم داواز زچ تست دلته ولاړ يم د کمري مخي تا او تاسو ته دا فيديو جوړو ما زه هم داواز ډېر د آرامیا احساس ولرم او هیڅ دسي احساس ونلرم سي دلته زپ خاطر کې یما یم زبای د ویجو زرزر او جوړه کمه د بیا سول نکی سول هغه وخت سداسه آرام منظم لکه په خوب, خوب چویده یاستي لټولې نه ګانه تاسو آرام کیولر که زمو وجود آرام نه د بیا سول نسته زموخ په خپل حماږي می روحي او زهني سولده خو بل سول چې دا حماغه سول ده چې جنگ او جګړه نه خوشبختي او خوشحالي او نیکمر سې دا هم په غوږ صورت کې مکان لري چې مو بیا وو وو خو وووسو کزه خو نو ووسمه صحیح او کتا سو خو نو وسې تر کورنیکي جنګي کورنیکي ستونزې موګونه سو کولای یو بلته مینا ورکو نو دی باندې خدای دی او کریسياره عرام ماره مي ټول خلک د کبابونو خري سيده خو څو لپاره سول نهست نو سول اول د ځان لپاره ده, ده چې موګارامه وووس نن موږ د سولي په اړه خبري کوو سوله پیژنو دا چې ما دغه خبري درته وکیه دا خبري سم دي ک نور خبري راځي پدې لوس کی دغه خبري به وګورو او نوې کلمې وبسته کړو او نور فعالیتونه به سره ورسو تاسو په 350 مسافه کې دی انزور ته دقت وکي انزور چی دی ایوه ا کاوتره دا چی وایستا سو په فکر سهولت ستای مو همدا کاوتره د سولې نه خان بوله او کاوتره یعنی په ډیري ازادي سره پرواز کوي مو باید ډیر آزاد وو وسهره مو وسو ترسو زموږ ذهن پرواز وکي زموږ ذهن قیدونه واسي بنديونه واسي چې کوم خبرونه کړای شمه چا سره راحت خبري ونه کم اړي کټینګ نه کم ملګرتیا ونه کړم دې بیا سول نه وایو فسوله نیک مرغی را ولی فسوله کې ژوند خوږ وي خو ونځي پرانېست وي ما شومان خوشحال او خو ونځي تزي فسوله کې امن را مېست کېږي او هیوات پرمختک کوي زما فسوله خو هي پرانېست یعنی اخلاص وي خو ونځي خلاص وي د کوونکې ورته درسونه وای امن یعنی آرامي آرام کې فرمختګ یې سپیشرفت یتراقی نودله کوای چې سول په د لوست کې مخکومي کلمې مستکري سول سول ترقم لیکل کې پدې شکل کې لیکل کې سول چې راولي سول نیک مرغۍ راولي سول چې راولي نیک مرغۍ راولي سول په سول کې ژوند چيده خوګده خوګده شیرنده او پوسوله کی چی شي پرانيستيوي خو ونزي پرانيستيوي چی شي پرانيستيوي خو ونزي پرانيستيوي او کلس سولره ما استسينو سوله کی چی وي امن وي د سولې په واسطه چی شي پرمختک کوي هی واټ پرمختک کوي او زم ما چی خو هي زم ما سوله خو هي خو سیسو خو هي په دې شکلاس خو هي یا اوس کوم وړو دلته جملې جوړې کو ډېر ساده ساده یو ډېری ساده ساده, ساده جملې جوړو او ځد کوی مثلا خو خو جووند خو ندی جونچره خوب دی امن موغ امن کی موغ امن کی خو ونزیتا خو ون زی تا ثلای خوانزي... تا... تلاي... شو کلسي امني کلسي اکراري نو مو خو ونزیتا ثلای شو خو هيږي زمو شي خو هيږي د احمد صوله خوخي تا زموګه دتاسې لو واس زموګه دتاسې لو واس چې و صوله و صوله څه د صوله مکمر غیده ژوند خوګ دی په صوله کې خونځې پرنيستوي سو کسوله وي په وېواد کې امن وي او زمو ما هم صوله خوخي د تاس کور نه د سولي وست 232 ول ول کلسم ول وستل د سولي پاړه خایسته خایسته جملې ولیکي تقریبا شپږو جملې ولیکي یل همدې کتاب نه جملې ولیکي 110 نهسته او همدسي په همدې شکل سره په دسي و خایسته کاوتر هم رسم میکړي او د خپل خوخي کاوتر کار رنگور کوي هغه د تاسې په خوخه د استیتاس د سولي کاوتره كوم رنګلري او په دې شکل سره لږ کلمې را واقعی د لږ کلمو ته په خپل وخا هموي او نوي کلمې همغه ته جمله جوړي کی یو بیا همدا کورنې دمو مختلفا ديني معلومات کی راواستوي که سمه دا کار بوکل چينل لايك او سبسکرایب کئ نو وای درس هم ول ولي ترسو نو وای درس مو از د 3 او تر بیا خه وختاو خيره